نن خو پارک کی خرش دے یار نظام خان ہم دامو قدیدا چ جبرو راو غاڑی او خپل بدل تری واخلی اغه براولی زکه دونه ټایم ورته نه پیدا خان تاسو ته زنګ دی او نظام خان بلی السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه چل دی جبرو صاحب چل دی څنګه نظام خان او څنګه دې را یاد کړم الحمدللہ بس مون خود یار وقت یاد ہو خود تم نے یاد ہے خواہ مننا دل دا پارک در آغل ہم ہوتل کی ناز ہم مال کرا چکر شینو سر اب ہم لیدل ہو سمع دے انشاءاللہ در روشو نا پتا ما دیم ہر کل راش پتا ما دیم السلام علیکم جبرو خان بخیر خورا لی ان شاء اللہ شکر الحمدللہ خیر تاسو خیر بالکل اللہ کا گپ لگو خبر خگیری یخ گرم گرم وے ویٹر خبراشا مہربانی سر اوڑ مسا داسوکا چی شلا چی دار یو دری پہلے وطنی چی راولن ډیره بخوی نو خو انشاء الله شکر الحمدلله شکر د الله سنا یار نظام خان د شکی غوندې هم چې تاسو څنګه نن یاد کړم شک مکه وجبر سیب شک ګناله یاد مې زکه کړی چې زمون خو د زړه ساری ارګ تر عالم مې زه تاسو ته هم زنګ وم دیدار به مو وکم زه کیمرا وغوښتې یار دیدار خیر دی چې څه بل چل نه کې نظام نه بل چل نه کو بل چل نه کو په یاریږه مړا صاحب تاسو بیل نه غلط کار به په ژوند کې نه کې صاحب را غوښتې ما یې نو پیسې به زه ورکوم به پښتو کار نه کوم که څنګه دې خوښه ده جبرو صاحب نظام خان خیر شا اغه با ټول کچرانه کور کې پاتې شوی دا او هو ساده سړیا نو څه غم کې راکه بل مونږ به پېکو بدا د نو مارا اوختیا نظام خان دا مونږ ته دا غم مکه مړا والا تا خان دا به ال تور کا او ګاډې باندې تیار کا باندې ګاډ تو آیا یہی سوال خان جبرو سے تاسو ګاډې سو تیاریږي ما ته یو بل ملګری پتم کستا خو خی ما ته اجازه ده نه لاړ شه یار اوسه خو هم چې زه به دوه رسو ما بس انا کان دي تیار ستې به زم چې نه بس کور دی ودان بس زه به لاړ شم تاسو په اجازه یار خفه شې نه خامه خامه خفه نه شې نو خزه سلام علیکم ماما گل خیرات وز دی کی گل خیرات را کا مڑا دی زوانی تے دی گورو خیرات غوڑ خودیم بیر شین کا اے ودری وے وے خیرات را کا پیسے دی دیرا سارا مانا وے ودری وعلیکم نظام خان وعلیکم السلام جبرو صاحب خی شکر تاسو دعا ده تاسو خی مننه خیر اوسی ورسه دې کوټه نه ولا ما ته کو دلته زار کی حادثه وشوه په لار کې خدانه چا بټو نه والا بټو تاسو ته څنګه معلومات شو نو تاسو فکر وکړو چې ما سره بلغمانی چلو کی ظالمه مون شیطان دوکا کړي نو تاسو شي تاسو رپورټل کې هم بټوا وا خو روپي دی ور نه کړي تاسو کله زه وټل ته دعوت کړم نظام خان
یوټل تراشه دعوت کړی مې اخر پښتون دی څه بدله خو به اخلي خامخا به څه پلین جوړ کړی خو دلم پته نشته چې زم جبرو یم جبرو ګوره تا خان ته به ما سره لاړ شي مسده ته او عثمان هوټل نه بهبار کښېنئ موبایلونه به کلا ساتئ که چیرې نظام خان موږ سره څه ګیم ونه کړو نو کال مال به درته نه کوم او که چیرې ګیم وکړو نو زه به تاسو ته ټول ډیټیل درکړم تاسو به بیا خپل کار وکړئ پوه شوې که نه ته چې کله تلی په برید د لاس والو زه دا ټایم پوه شوم چې تا بدله واغسته چېرته یم زما د هوټل خوا سره یم ګوره نظام خان خو خپل ګیم وکړو خو ګوره زما خبر ته موس ښه غوږ شي داسې به وکړي چې عثمان ته به ووایي چې ځان نه خیرات خور جوړ کړي او د نظام خان مخې ته کښېني چې د خیرات غوښتنه توی کړي ابه خامخا د ځان خودینې دپاره بټور وباسي چې یو لسګون ورکړي دغه ټایم به ته راشي ماسک به دې اچولی ګورئ چې هېڅ ته ونه پېژني بټوه به ترې وتښتې او بس پوه خو شوئ صحیح ده Everybody dil mila le